دا د افغانستان اسلامي امارت او لله الحمد زخمیانو لپاره هوایي ځواک راورسېده. تازه و بد خبر پکتیکا که دی زلزله لعمل شوخوا تست و کسانو تا مرجوب لغوختی. طالبانو دی زخمیانو انتقال لپاره الوتکې سیمې ته لیږلی. پیر ابراهیمی هم نیولی. جزئیات همدلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د پکتیکا په څلورو ولسوالیو کې د تېرې شپې زلزلې له اتس سوه او ډېرو کسانو ته مرجوب لاړولې. د پکتیکا ځایي چارواکو اختر خبري اژانس ته ویلي چې په دې ولایت کې 255 کسان مړه شوي او له 1500 ډېر ټپیان دي. ویل کېږي سیمې ته له ګاونډیو ولایتونو او له مرکزه چولکې امبولانسونه رسېدلي چې ټپیان روغتونونو ته ولېږدوي. دغه راز په خوست کې هم لسګونه کسانو ته مرجوب لاغوښتي. د خوست د اطلاعات او فرهنګ مشر شبیر احمد عثماني ویلي چې د بیګانۍ زلزلې له کبله د دغه ولایت د سپیرې ولسوالۍ په افغان دوبۍ سیمه کې 15 کسان مړه شوي او 95 نور ټپیان دي او ښایي د تلفاتو شمیر نور هم لوړ شي. باختر اژانس تازهیي چارواکو زیاته کړي چې امکانات نشته که له مرکز څخه بیړنۍ پاملرنه ونه شي ښایي د مړو شمیر نور هم ډیر شي. د سیمې څخه تازه انځورونه ښایي چې حالت ډیر بد دی. لسګونه طالبان هم د کلیوالو خلکو سره یو ځای د مړو ویستلو او زخمیانو د انتقالولو باندې بوخ دي. همدارنګه لسګونه عام خلک ټپیانو ته د وینې ورکولو لپاره ځانونه روغتونونو ته رسولي. بلخوا تازه خبر دا دی چې پیر ابراهیم نیول شوی ټولنیزو رسنیو کې خپاره شوو عکسونو کې لیدل کېږي. هغه پیر چې د طالبانو لخوا نیول شوی د تیرو څو ورځو راهیسې په بېلابېلو ولایتونو کې ګرځېده او خلک یې لکه بغدادۍ پیر خرافاتو باندې اخته کول. په همدې حال یو شمیر هیوادوال د طالبانو د دې کار ستاینه کوي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.